وت پامی مڑا کی د مامی چمی یو زین کی دی وی کمزوری شوی خاب خاص با غمونو خړو بند ک جازو د تګورم چې د کم جان د برا کوسی د سې شناش نه راته ښکار وی وی شنا شوی الا شناش ته ښکارم نه یو د سپرګش دی دی او بل د چشمیش نه چودی ای وی زما زیدار کارم سم خست ښکارې ما خو یې چې تاب کل په سپیډ جامو کی نه ما ہر کلا راشی بچی اس پتی گاوان تا جو خیمز ما بچی دا خیر راغے گاڑی بھائی او ٹانگی بھائی او موٹری بھائی او جما با پیچن او دا خیر اصلا انشاءاللہ او ان گوریان دری سلور یاد و خواہ و دونو تا عرصو تا تیاری موست دا خبر دی لانا دا ایرا پا کلا را کینا اس خود مامام کوڑی چو اس خود بداغ غم لوم بے کوما نا بی بی اغل درانه خزه نشی کولی لاول به اوس مالک دومره پیسې مې راوړې دي بریکیس مې د پیسو ډک راوړې دي دوه واتونه پکېږي دونه درېم پکېږي خو د قرآ قرم امر سره نه کېږي صرف زما پکېږي چې درې پکېږي دوه به اغله وکړمه د خیره او یو به درې کاله بعد نه بس بیا خو دومره نشته دی بیا به زما صرف کیدن کېږي اوس ته خبرې نه واوړې دي په قلاره کېنه داسې کار دی چی خلا نسکی ولی نسکی ما روز تو بیا وزکی پیلا دی زمان ماما دی راوالو ما خلق راتوی کلا پا جماعت کی پروتی کلا وی دی چاپ اجرا کی پروتی باقی را پور خلق خان دی آسی بیبی زمان گورستان گیلم دا خواه دی چو ما تا تا ما ونه ویلی چی دا مامی ما تا ایسارا کئی څنګه یې څاره کاږي خو یو هفته وشوه چې مړه ده د اوسه پورې به ما چولی وې ما که دومره مالګې نه وې چې ما ورکړی وې بی بیکو نو خلک چې سعودي نه راځي نو مالګې ور څه په ور اچوي بس ما ته هم لږ ایساره کړی وې چې دا غوږونه خو مې لږ لیدلی وې هغه چې چا ته څوک ګران یې په هغې خو په ژوندي دي موږ تنګو ته لا په مړینې ما ته په کور ساتي په قلاره کېنه زه برقرالم ماما پسې دي ماما پسې مه ځه کنه بیبي زه درسره نه ځم ولې ماما به اوس راځي زمون جره بابیا دسی ناستی نو چرتا بزی چی لاس ما چی غالی لزی رور می دی حیا می دا تو کیا برا وقت دیزه که بیویو چرتا بز دیران کی ورو مند دا لاسونا غالی نمرا زبا دی سعودیان آقا تور راوان با استانا با پی دک جی که دا چرو و مخپل جاما می دا و دل تا برا جی بل جی تا بم نیش بزی بابیا دو بیتا واپس لاشم بیبی الله دې کوټ ته بوتلې که خدا رور براولم زه برقرار لم چرته ورک نشي د سپګو مساله و ته بیبي په چیو کې چې مستاسه ها چې به می په تاس کې ها ما رور دا ما چې دل دومره پیسې وګټلې لکه چې ما خاورې وګټلې قرا قرب ما نو چې د مامي په دې تمړ ونه خانه و پاتا پاتا یرو نه مکه و په دې ښکارو دا چشمه لري کدا ته دوبۍ نه دا کله دې دلتا پا کلاری لوڑی جووری خکاری را پری باوزی پا کیا لکا لری کدا چشمی نا بی بی دی سر سڑی دو بای وارا خکاری کنه دم آتی اون گورا نا دی سر سڑی نا دی دم خکاری دو بای وارا نا رازا رو رازا جوان دی ما چی دا خور دی سب ما نا پا دیرانو نو شپی و نکی پری دا مالی بی بی باز دی ماما پس یا بو جونا غلی شال کا رازا غنی دی خیل کوا بی بی پا دی لار دی زوالی را وستم تا زما دی د شو شاته نه ګوري صبر وکړه وای تاسو دې داسې دیو چې دې خو ډیران دې کنه د دې ډیران نه ته په دوبۍ کې چې کوم نه کنه د دې نه گیس ساده گیس نو گیس دې جوړي ها الله دا څه وي
خزه ايه دا خستا سرا دم زيرا ولا مبارتا وصل پسی تخان دي دا دا قراقر ماما سرا دا بی بی خپا جاق کی زمانگاو دا غوی دیران خو شریک تے کنا ولی خزه بی بی خبر میرزا کولا زیم دا قراقر ماما علم حقا دا او خپا دی و بس خپا خده مالی غلی اکینا دا خلی دی ما تو ما گورز ما دا رور نبا باقی واوڑی آو بی بی دا توتان ندی دا پا دوبی کی نی نو چی پکی ایسم پکی نی چپا داگی پرتی نو خزمان خو زرخیز و تن دی دلتا خو اری او شیش تا دی چلور موسمون دی پکی پسر لی دی جمع دی وون دی هر نعمت دی پکی او دی تسوی بی بی لخته دان نبرا تا دیر انگریز نجوڑه نا دی بانی بط ناسته نوی نبن با دی پسر راوانه ونا ما نو ارشی دی بی بی دی تا پا دوبی کی نکاسی وی نکاسی خود اردو ٹکی دی عربی کی بورتا بل چووی تم پتا نشتا دی چی دوبی تا تلیو کو کراچی تا حسی بی بی زمان دی مزل تا دی خیال ندی خپا جاک کی و تا گورا گنده ما ارس بدل شوی دی ارس زبی دل دیر زر واپس بدل کما چینا دن نکا پا غرور کی تلیل گنای تیت زا عجزی مزل کوا بیا خواست استا ترخ کارم چی دی سروانیم دا قشان چکیم چی زوی دیخ کارم لگی دن نکا دسی خزا گنا دا خلق در تا گوری و بل با دی چوک دا نظره کی کڑ سب پا دی کرالا بی بی آه دیتا پا دوبی کی نختر وی خواه نوپ دا شندی دا دا شنیستر که دی میراتی شد ارچ دا نئیر دی ارچو نو بی بی یو خبر برتاو کم اگنا زما آلتا پا دوبی کی و جینی خواه خشوی دا سن ناشناخ کولی دا کنا دا چوی خواه خدا لدل تا دیران نمی ران نگوره نتا سیاغا چی بی بی آلتا پا آغا پیاز ندی دمرا دمرا پیازی و پا ونو که برا کیگی و دا غط غط کدوان دی قجورو پشانتی غط غط ونی آغی کی کیگی آغا دا آغی روزگار که آغا دا لدل تا سوٹی موٹی نگورزی خواه شابستی نو دا داغا ونو لاندی خوبا بیت سوک نسملی ولی بنا سنی نو کدگا کدو پیرا پری و تو آخیره کدو بیشی وجه لی بی آغی خپل کار دی بی بی آغا آغا داغا دی کدوان دو قمره یه دسی جنگ زدر تا یو خبر کوبا کدوان او توری پریده داغا جینه کدل تراولی کنا نو داد پختانو وطن دیو زبن پختانو وطن تا چی اندو راشی ام پی روجی نیشی کو مسلمان نی او کو نا دا بدل د زد سی چې دا کوم او دا ډیرانو نه په لجارو بی بی زی چې دا کړه ماته عربیم خو درې چې د سی بسار دل ماته به ویل کیاله چې د سی بم تل ویل کیاله آ و چا پوری دا په نه پی جاندل چې ځکه ما جب او ام ګاډي وډي موایا ماما بدی ال تک په انتظاری زت چو بس بی بی ته ورشه زنه زما ماما بس تا خو باغه پلارم چې خا الا تو خو پز مکه ناستی یار اورا برکینا ماما تو خیر علی مشکا مشا سلام مکا وا ولی فړ باندې می اورنه بلی ګورنه ولی چار تلان دی اوري ته کو هم خوري دا له تو یا تاسو را زما غم خادي ختم نه ته تبیا دې کوټه لري بی بی تا ته باندې ودا بس پری دې وزه چی دي زه چې زما خزه په دې کور کې نشته تاسو مینه په کار زه هم خادي ختمه وا خوستا خزه ته کو ته جړام نو زرا له ماما د کور ګرم کو گاونډانو چې پتو نه کول ویل شاباش په دې خزه د قچ جړاګانې خلک کې مړی تا یا مې د لو سات ما ته معلومه ما ته ډیره خ معلومه اقا خزه وي چې زما د خزه د جنازه په کور وتی را تلار کورتا نن زما کورتا را کارا شوی ولی ستا پا کور کی چو ستا پا کور کی سوز ما خو سر ما تیدو او رابانی چرلی دو زیپ زیپ لارا چو پیری را پری و تم پا شمگل صدی خودی خوو کی اغد لا چوونی ولی ما بویت لم پیلی جیپ کنو نو تلم با نا نمری خوری نمری یومی ما تا دی خوری دی سپک نظر کردی دی اے ماما سپکو تا بسپک نظر کی خواه چاڑا منگی رزا کمو سی مروریز ما دن پا دنیا رو ری دا گیری نا دیزار شما ما چا بزی ما با تیٹسترگی که نا چاڑا بی بی ورگا ورگا بی بی پا دوبی که چی بسوک دا چانا خپو کنا اوار برا لیرو نبرا دا که دل کنا آلا او دا تیر بیولا کوو کنا منگی رزا کوو تی دیکی ورکی دا خود ظالم الله دې نه خیر نه دا ټوپې خو په ما ډېره ګرانه ده په چې زما خزه په دې کور کې نشته
دغه ما سوکه مې په کارو دي زما نه کورا اوزه ارور خیر دې دی وخت خپد ځان به وڅنه سمې دا ورځ ته خدای تیری کې په دبه سر وګورم ارور مې نه ما څلار چې خلکو را تویل کله په جمعات کې پروتي کله ول چرته په ډیران پروتي وې د ډیران نس پیاتی سال چې وې د څنګه کورته دې بریده امشي نا دا خوبه ترويني بچي چې دا دوه مخزه زرا ولم کور ته ان شاء الله ما نه کړی کنه ما دومره پیسې راوړي او تا زمانه وکړه کنه نو بس دا کته و دامه بچي پیسې دا داس خېلې دي نن بر سره ني او سبا بر سره ني بس بیا به دي ماما بس راځي بس چې نن را سره دي سبا دي را سره ني خو چې نن را سره اے استاد قصه وادو اے د سعودي او دا دوه به پیسې نه دي دا صرف یو میاش د سړینو د سپرګانو بینځي بیا سم ني اے ما ته پته ده چې کله غلوړ زار را وړی د ځان څنګه څنګه جوړ کې د چې ورڅ جیبم خالی شي بیا بل ته وې تراکه یو 50 روپۍ نه سوار پیرالم او بیا وې وې کوې زادر علا قرض وکړه ز بیا څنګه زید لرالې ماته مال نه او دا پېچې چې در اوړی دا ما پېچې دې ما پیغام چې پهلا به پټال واد کوم رست لا لا بس ته خو زه قنوت لمه خو زه بس دا کور پېد متاثر زم نه خبر ده وکړه زید الله پاک نډیر خپې ولی پچا نو بس ما بده تغییر کولو خواه لاس ما ده سینی ولی و مامی لالا نو خدا کنا خدا چی لاس ده سینی ولی و که داته لیوی و بیقو دراما ختم و داته چکی خورو زخپل با کسرا رم که خرازه او چر تزی تاسو کرا زم که یا نا نریدی بس با داریک بمی ٹکٹ ہوگی کڑی او داریک دو بی زا دو غوټی کور دې ته یار ور از باد غریب رور هر ور اے قرا قر ماما تا به زوجنم خا وجنم بنیا وجنم بنیا ته خدای مسلمانه ته دې کور مرن کیږي ای په مزه مزه کابل ته کډې لاړې ته خبره تا زمين په سي بچا مزه کنه مزه کنه تا ته سو کوی چرازا ته غلیشه غلیشه خو یا کور دې یار ور د خو په وګه ته به پتا کوم ډیر ناري تیری شي د خو دې مسلمانې چې به خزم راشي وې دا نو دا مش پګ مروز دا چې خوراک بینه وکړ پاک پر ما مری نه خپا جاکی نو خلې شالکا الله دې نو وجني خورې ژوندې دا په دې چې باندې په خېټه مور کما چې په عمر کې ما پینې مور شوه بیګه ماشا اے بیبي اه اورګه ما ته خوش را یا شو زه دشمن کور ته بوزم او د دې کټ مې ماغسته زی نه ولم بس الا نو دا بچو کړي زه نه ولم بس چل سو کی اتا ځکه خبر بلا غادي بچې دي دا و څکې را والا په خدای مسلمان ما ما دې ما ما زه ما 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 دوی نه قرا قر ما ما زه ما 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 نه ته زما بس نه نه ما خلک را ته ګوري لارې کوسې ډکې دي الا وای بدا چلې و دې دي را والا بچې مې دې به بچې دې خدای دې کور کې نه پرېد رازا کان ته خدای مسلمان دغه لار کې ولاړی کنه رازا اخرش ته رازا چنچای ته به وخیږو رازا دا به مونږ کرے نه ښا ولی باندې دا اوس دې کې کټم نشم وړم الا لار تنگ د اوچتی پتر سی والا اقا دې ون خطو وګوره به وګوره وګوره دا به دې کې اوس چرته دې نه خدای مسلمان ولټا کنه ته براته لې ته براته لې ما ته خپل بیبي وای خو کارو ته خدای مسلمان دې دیوال نه یو دې کور کا او غور دا ورازا څه کوي الله پر دې دیوال او غور زوي قمق له بلاغان مشران په دې ځای کې په خرازي دیوال وته ولي غور دې کټ په ترس کو رازا الله ترسه کړه دا خدای مسلمانه
نو دا دې کې پترس کېږي م نه کنه نو دا زنګ کې مونږ نه کړو نو چې اوس نه بارس نو نه کته دې نو سوا سوا کما یا دا کته خدای مسلمان دې تاسو را سوک منو څنګه په خبره نه پیږی ظالما تبا ما سره خبرې نه کې حق را قر ماما او کنه ګوره را ونی چې کټ ورڅ ونی چې ورته یو چرته ونی چې یو باغه ونی دا و دا دا غون کور کړه دا تا لا دام را خوشو کو بس دا باندې سی بس دا را خلک را ته ګوري انا ډرامن شروع کړی دا خلک بچو وي خدایته خدایته څه وکما راځه وس ټیک می کو راځه بټ ټیک ټیک می کو راځه ستړی کړم وای خدایا دا کړه پکړه چې ګرځینو دام ته بېدا څوک زمړه دې خو کر پدې وځه زما چې دا به مو د خبره روم کې ته څنګه چې پړو باندې لخه پکې په انسان باندې وای اے مال بدا قران قرما ما دشمی مغلی خما دل د دوبین راول را لورکی شوی ا د وا بلی دلا ا چن چی روانه ده خاص بس ماتم خری چن چی را دا وې عمر یې کاله کا پر والا چا ته دی پوری لګو خو یا رسول دې ونه شې شې ولم ها او نو شن ولې سوار لې ته نه کېتو دی ورو دې ا دې ترورې نو سوار نو کې نه دی خدای دې ونیم سره ورکا او د خدای مسلمانانو خبري وسره ډيري مکه خو ورکا ولا کنانو نو یو نیم څل ما څه کم دی ما خو زه خدای چرګو پاګو کور چلو ما شنا ها ته زما څنګه خورای زه ستاسو خورای ما نه بس زه چنجي ته خدای مې نه نسا را کوشا شنا ته را کوشا را کوشا دې په تاسو دا ول خبره کوم کنه وای تقلي انا صبر وکړه لك صبر وکړه ته دوبه نه راغلي د خدای مسلمان ته خو بټو دغه ودی دوی دالری دالری نو تاله می راولې دي څو خورا کول ما ته ما څه خبر نه ځړې پوهه کا ها بچي وستا کری ورکا بیا خیر دې یو روپې د نه بیا وی ته خدای مسلمان تاسو 200 روپیه زما په ځای نشي ورکولي دا 200 نه دي دا به 2 نه کو ترسي ته به من کرا خو ریس کې نه سم ولې ولې په ځم نه نه خو نه چې ځم نه زو زو کار وکم بلا زو چان چلا کا اونې کا ځم نه وڅ په بلا وښ خدا به زه خبره چې سرګي دا سوک دی يرورا يرورا دا کوم کله لکه ګور ما نه درخه دا سوچ ته ور حق نه ته ور نه کوي څه فور کرورا لکه څه ورته یو نیم سوند به نه لم کم نه زما خدا ټیک ته نه در کومه دا او بوزې به مين شنو ته ټول ګاندي خدای ر تباکه زلیل شي مستو ته خبر یو کپې زم په ما ورکیو لاس وا نه چوي تاسو خود وانه نه سمه کړه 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 الله دی خوشاله کرور ہے تے دا جیب پہ پیسے ہے نما ستاد دا ستاد جیب پہ پیسے ہے صحیح دا نور بچی ہے کس کو مزا ہاں اس کو تیز نہیں کھا وہ کہیں گے رادا زال لا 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 بی بی ولا خوری تیز تکین نہ تیز تکین نہ سیدا ایا نا تبا مخی نہ سکے زد سا میں سکین نہ نا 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 بزنه زم بزنه زم تاسو بزنه زم بس لیو دې دې کړه ما وخه دا زه اوخه زه اوخه وخه اوخه زه اوکی اوخه زه اوخه دام دې کې بل دوه فضا لا کې کوم بیا خان دې څه په ځای سره اے دې دې به یو خبر دې ته کوم څنګه دا کړه سپګې دې سي قرا قر ما مام سپګتي فدرونه دا ډیر دا وخه ضروره دې به وخه را دې به دې ته ماکینه ودراته ما تړ خرابېږي مخکي ارورا چن چې ولرم زمين د مشرانو غمتل دی د زورو قدر زرګر سري د خپل مور دا خدای ډېر کمینه انسان دې سپکو ته ګوري بچکه نا خپل سپک دې کړه وخه جا ازرا باندې ګورزان بيزه تکه حق ورا قرما ما بس مخکي وخه جا پیسې به ما ورکې کټ په غوندلار په ما راوړو ضرورت کده دا وخت دې راځه په ما دې تاسو کوم دې کې راځه نو ای په خپل دې پیچې You're